بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الناس اے خلقو کلو خورے مما دہائنا فی الارض چی بزمکہ کی دی حلالا طیبا حلال فاک ولا تتبعو او تابداری مکوئے خطوات الشیطان دا قدمونو یعنی دا طریقو دا شیطان انہو لکم یقیناً دے ستاسو دا پارا عدو مبین دشمن خکارا دے. انما یامرکم یقیناً حکم کی تاسو تا وسوسو سرا بسوئے ببدو ایناگانو والفحشائے او پناکارا کارونو وان تقولو او دا چی جوڑوائے علی اللہ پا اللہ تعالی باندے ما حق خبرے لا تعلمون چی تاسو پن نپوئے گئے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ او هاو چوئے شدوی تام اتبعو تابداریو کئے ما انزل اللہ دہاسو چی نازل کردی دی اللہ تعالی قالو دویوائی انا بل نتبعو بلکی تابداری کو مونگا ما الفینا دائے طریقے چی مندلی دی مونگا علیہ پاغی باندی آباءنا مشران خبل اولو کان آباؤهم آیا اگر چیو دا مشران دا دوی دا سے لا یاقلونا چی نپوی دل شین پیسیز باندی ولا یحتدون او نیلار مندلیوام ومثل اللذین او حال دا دعوت کون کی دا کافرانو کمثل اللذین پشان دہا کستے یعنی کو چچغی وخی ساروتا بما لا یسمعو چناوری حس الا دعا و ندا مگر بلنا و چغا سمون دوی کارندی بکمون چاڑاگان دی عمیون لاندی دی فهم لا یاقلون پس دوی عقل نلری. یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو کلو من طیباتی خورے دا پاک حلال حقنا ما رزقناکم چی درکڑی دی منتاسو تا وشکرو للہ او شکر کوئے دا اللہ تعالی ان کنتم ایاہو تعبدون کتاسو خاص حالا بندگی کوئے. انما حرما یقیناً حرام کری دی اللہ تعالی علیکم پتاسو باندے المائتتا مردارا والدما اوینا بیولے شوے ولحم الخنزیر او غوہ دا خنزیر وما احلا به لغیر اللہ او ہر غسیز چی آواز کڑے شوی پاغے باندے دا پارا دا نظر دا غیر اللہ فمن استرا پسا سوک چی مجبور شو دا دی خوراکتا غیر باہن او نو دے طلبگار دا مزے ولا عادن او نو دہن تیروتن کے فلا اسم علیہ نو نشتہ اس گناہ پدا باندے. ان اللہ یقیناً اللہ تعالی غفور رحیم بہن کون کے رحم کون کے دے. ان الذین یقیناً کسان یکتمونا چپٹی ماہغا انزل اللہ چی نازل کرے دے اللہ تعالی من الکتاب دخپل کتابنا ویشترونا و حاصلی بیہی پاغی سرام ثمنا قلیلا قیمت لگ اولائکا دا کسان ما یاکلونا ناچیدوی فی بطونیم پخیر تخپلو کے الا النارا مگرور ولا یکلمهم اللہم او خبر بن کئی دوی سر اللہ تعالی یوم القیامت پورز دا قیامت ولا یزکیہم او نبا پاکی دوی لرام ولہم عذاب علیم او دوی دا پارا درناک عذاب دے. اولئک اللذین دا کسان دی اشتروا الضلالتا چاغستے دا گمراہی بالہدا ببدل دا ہدایت کے والعذاب او عذاب بالمغفرت ببدل دا بخن کے وما اصبرهم
پس عجیب صبر دی د دوی علی النار په اور باندې ذالک بان الله دا عذاب په دی وجه ده چې الله تعالی نزل الکتاب نازل کړی د کتاب بالحق د حق د پاره او دوی پکې اختلاف کوي وان الذين يقيننا کسان اختلافو چې اختلاف کړی دی فی الکتاب په کتاب کې لفی شقاق بعید خامخا په دشمنی لري کې دي د حق نه